یا الله داسې تکلیف چاته هم مه ورکې لکه نن دا کم درد کم تکلیف والله زه خو نشم برداشت کولی. الله دې د چا هم کور نه ورانوي. که کډه د یو کمرې نه بلې کمرې ته اړم نو ډېر زیات تکلیف دی. او دا وګورئ بیا مطلب د یو ملک نه بل ملک ته یو سړی 40 45 50 سال په یو ځای باندې تېر کړي او بیا هغه ځای پرېږدي. اوه ډېره ګرانه ده جي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. جی کتونکو په دې لار تېرېدم زړه مې ډېر زیات خفه شو. یو طرف ته مې وکتل د روډ په غاړه باندې څو ورځې مخکې 12 ورځې مخکې چې په دې ځای باندې تلمه نو دا ځای ډېر سجاو ډېر سینګار او دلته کې به ډېر مطلب زمونږ افغاني وروڼه چې کوم دی به اوسېدل. نن یا پرون مطلب دې ځای نه کډه تلې ده. دغه ورونه دي بل شول دا نور افغانان راغلل او هغه دلته کې څه خشاک وغیره یا څوک هسې وایم چې هر ځای آباد وي نو دا په انسان باندې آباد وي. چې انسان ختم شي نو وایي په هر څه دې اور ولګي. نو والله دې جي راله زړه ډېر زیات خفه کړو. خو دغه افغانان وروڼو ته وایم چې الله تعالی هم په دغه خپل وطن باندې شته که او ماشاءالله پاکستان هم تاسو سره ډېر زیات ښه کړي دي. په یو بل پسې به ردې بدې نه الله دې وکړي چې مونږ او تاسو ټول یو اتفاق یو ځکه چې یو مسلمانان یو پښتانه یي که لر دي او که بر دي مونږ یو خلک یو. خو بس په دې لار تېرېدم دا جونګړې مې ولیدې. دا وګورئ جي لوګي ورونه بس دغه بلیږي او دغه افغانان وروڼه زمونږ د وطن نه لاړل. الله مو باز ساته. ډېره مننه جي.